خزان خزان به بدمرغی جوړه ده ډېر بې خوندې جوړه ده رڼا د ښار له کوڅو کډه کړې توره تیاره ده خاموشي جوړه ده د نغمو اصل رنګ جګړو وړی دی له وحشتونو موسیقي جوړه ده د ډم په کور کې نصیحتونه کېږي د ملا له کوره سلماني جوړه ده حیا په خپل پت کې بربنډه ګرځي شرم ته سمه حیاتي جوړه ده ستا په نوم وښکه څه هم د درد دوا سي اسدمی ما هډوکې تنګ ساسي چې د ځان په ګڼ کمیس کې لاس رنګېږي زما به څنګه پخوانی زخم په خلاص وي د بارودو په موسم کښې مې دربولې ناممکن که څوک کابل ته درته راسي موسیقي په دار زړېږي ژوند خطر دی موسیقي په دار زړېږي ژوند خطر دی انتظار دی چې مطرب سړی باچا سي د ښار ټولې آینې په دوړو پکې فکر نه کوم کوم ورک دلته پیدا سي نن څومه د الوت ته مې زړه کېږي ستړی روح به زما کله په هوا سي تېره منه